السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو دوستانو خرغلاس جاوید خان ما امید لرم چې ټول بروغ جوړی دوستانو پتیره ویډیو کې مونږه د دې لوګو چې کوم تاسو په سکرین باندې ښکاریږي د دې مونږ ډیزاین کړو د نن ورځې په دې ویډیو کې به دوستانو د دې لوګو په حرکت باندې مونږ کار کوو چې مونږ څنګه کولای شو دې ته موشن یا حرکت ورکړو زبردست شانتی خو مخکې لدې نه دوستانو چې زه لاړ شم د دې لوګو په حرکت باندې کار وکړم که چیرې تاسو زمونږ چینل ته نوي یاستئ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ویډیو د ملګرو سره شریک کړئ او د ویډیو لپاره یو لایک هم ضروری دی اول کوم کار چې مونږ کوو دوستانو زه به راشم پیکسل لپ ته او پیکسل لپ کې به دوستانو دلته زه یو گرین سکرین بیک گراؤنڈ ډیزاین کړم نو دې لپاره به دوستانو تاسو راشي لاندې ټاسک بار برخې ته او بیا به راشي کالر ته ښه کالر کې به دوستانو دې تاسو شین رنګ واخلي او له دې نه وروسته به دوستانو دا داسې سیو کړئ سیو از ایمیج او سیو ټو ګلری ګلری کې دا زموږ سره سیو شو تاسو به راشئ پلی سټور به خلاص کړئ دا وګورئ دوستانو پلی سټور بره سرچ برخې ته به راشئ او دلته به دوستانو تاسو ورته ولیکئ فوټو کیوب دا به ولیکئ سرچ به کړئ او دغه اول نمبر کوم اپلیکیشن چې دی دوستانو دا به دوستانو تاسو ډاونلوډ کړئ که بیا هم له دې نه شي ډاونلوډولی دوستانو د ویډیو په ډسکرپشن کې به د دې لینک تاسو ته میلاو شي دغه لینک نیم ډاونلوډولی شي نو ما سره خو تیار دا ډاونلوډ د دوستانو زه به دا را خلاص کړم داسې ښه دوستانو ګورئ دا اپلیکیشن را خلاص شو زه ما سره را به شم سټارټ ته او سټارټ کې به اول کوم کار چې تاسو کوئ لاړ به شي سیټنګ برخې ته سیټنګ کې دلته دا سمال وي دا به داسې میډیم واخلئ او کیوب روټیټ به تاسو سپین واخلئ او بیک گراؤنڈ روٹیٹ بند نو واخلی او دین ورو سب سیٹ وال پیپر باندې کلک وکړي بیا براشي دوستانو سلیکټ بیک گراؤنڈ تا او ماګه بیک گراؤنڈ چې موږ اپ پکسل لپ کې ډیزاین کړا هغه برا واخلو دلته دلته وګورې دوستانو دا بیک گراؤنڈ دا بدل کو اوس براشي چینج پوټو تا او دا غزي کې تاسو کولای شئ چې خپل لوګو ولګوي اول براشو لیفت سایډ او دلته به د خپل لوګو زه ولګوم دا به داسې فول سکرین کړئ نو د نورو عکسونو په ځای به هم دوستانو تاسو په همدې شکل باندې خپله لوګو انتخاب کړئ داسې دا به داسې فول سکرین واخلئ او ډن ډیزنی به ډن کړئ نو دوستانو دا شپږ واړه سایډونو کې چې تاسو عکس ولګو د نه وروسته به راشئ دی بټن نه به بیک کړئ داسې هغې نه وروسته به دوستانو تاسو راشئ چینج فریم ته او فریم به دوستانو ورته نن واخلئ داسې او د بیک نه وروسته دوستانو تاسو کریټ ویډیو باندې به کلیک وکړئ اول به زه خپل سکرین ریکارډنګ بند کړم ځکه دوه ریکارډ یو وخت کې نه کیږي اوس به زه راشم ګیلري کې به تاسو ته وښیمه نو راځم ګورئ دا ګیلري شو زما سره او دلته وګورئ دا ریکارډ وشو دوستانو دا به اوس موږ په خپل ویډیو باندې څنګه لګو نو دې لپاره تاسو سره یو ویډیو ایډیټر په کار دی کېدای شي تاسو کین ماسټر نه کار واخلئ بل یو نه کار واخلئ زه راځم زما سره کین ماسټر دی زه به کین ماسټر را خلاص کړم او دلته راځم دوستانو کریټ نیو باندې کلیک کوم دلته به دوستانو زه دغه 16:9 یعنی شپاړس په نهو کې زه واخلم دا فریم ریټ او بیا به نیکسټ کړم داسې د دې نه وروسته دوستانو زه به یو ویډیو را واخلم هغه ویډیو باندې به دا ولګومه تاسو به صرف طریقه در وښیم چې څنګه موږ کولی شو نو دې لپاره به زه دوستانو راشم سکرین کپچر ته او دا یو ویډیو به زه را واخلم داسې او دا به دلته امپورټ کړم دا وګورئ دوستانو زما سره دا ویډیو ده ښه اوس هغه لوګو دلته موږ څنګه لګولی شو تاسو به راشئ لیئر برخې ته لیئر کې به میډیا برخې ته راشي خا د ویډیو لپاره به تاسو راشي د کیمرې فولډر ته او دلته وګورئ دوستانو دا زما سره ریکارډ شوی ده دوستانو دلته اول کوم کار چې مونږ کوو دا به کراپ اول به دا را واخلم لږ به دې خو سره ولم داسې د دې نه وروسته به تاسو راشي کراپنګ ته او کراپ به ورته داسې فعاله کړئ له دې نه او بیا به داسې منظم دا کراپ کړي اضافي برخې به تېنه ټولې کټ کړئ داسې د دې وروسته به دا دوستانو داسې انتخاب کړئ څه ناسه به سیز غټ کړئ داسې او له دې نه وروسته به راشئ تاسو کروما کی ته او له دې نه به د دې دا کروما ورته داسې فعاله کړئ
ګوره دوستانو په دې شکل باندې. او اوس به زه راشم دې برخه نه به تاسو ته پلی کړم. نو په دې طریقه باندې دوستانو تاسو کولی شئ چې یو لوګو ته حرکت ورکړئ. امید لرم دوستانو چې ویډیو به خوښه شوې وي. د داسې نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، ویډیو د خپل ملګرو سره شریک کړئ چې هغوی ترېنه هم ګټه واخلي، او ملګرو د ویډیو لپاره یو لایک هم ضروری دی. ښه وخت، الله پامان.